ولس مشر غنی ته مې څکر خلی کلی به وای ساده قسم په ذل جلال وچ رښتیا وایا ساده قسم په ذل جلال وچ رښتیا وایا چې کوم ضرر د قانوني الهي لیدلای چې ته ناره د اسلامي نظام خلاف لګوي او بیا ضرر شته او کته که مسلمان نه یې کته د دې خاورې بچی نه یې افغان نه یې اسلام بیا ستا فاشخانی او ډنسخانی نه پرېږدي چې تا جواز ورکړی اشرف خانی نه پرېږدي اسلام بیا ستا رول غنی ته درون لباس اغوندي اسلام بیا ستا مریم غنی بربنډه نه پرېږدي خو پلچرخي د شهیدانو د قاتل زمنو پلچرخي د شهیدانو د قاتل زمنو چا چې په حق سرګړندې وې د باطل زمنو چا چې په حق سرګړندې وې د باطل زمنو په دې ناپاکو خلو مو ذکر د ملا مه کوئ تاسو څو ځلې خطا وکړه بیا خطا مه کوئ تاسو په دې هم فکر کړی چې ما څه کړي دي چې ما په څه کې وخت تېر کړی ملا څه کړي دي تا په رښتیا چې د پردیو ملګرتیا دې وکړه ګلان دې پرېښول د ازغیو ملګرتیا دې وکړه تا په پردو د مسلمان بې عزتي وکړله د خپلې خاورې د قرآن بې عزتي وکړله تا په پردیو د ملال خور پر تا په پردیو د ملال خورکۍ ستر مات کړو تا د ملال خور پړونی په اور وسېځلو تا یوه مور د دې پردو په خوله بې زویه کړله ته خبر یې چې ملا څوک دی او چا ته وایي ته خبر یې چې ملا څوک دی او چا ته وایي په سترګو ړوند شه دا وارث د مصطفی ته وایي ملا خو نر دی نر هر څه سره ډغره وهي فرهادي مینه یې د غره سره ډغره وهي دا در معلوم شول څوک په نورو څوک په ځان مین دی څوک د انسان قدر کوي څوک په انسان مین دی ملا رښتیا په پاک نبی په پاک سبحان مین دی ملا په دې خاوره مین دی پر قرآن مین دی ملا ملا رښتیا په خپلو پښو کې زولنې زړې کړې دوی زندانونه د بګرام ګونته نه مو تېر کړل د دین لپاره یې وختونه پازغو تېر کړل ملا رښتیا خپله سینه ګولو ته ونیوله ملا رښتیا د دین لپاره ځان ټوټې ټوټې کړو ملا رښتیا چې دې وطن ته ازادي راوړله د انسانیت او بشریت رڼایي راوړله خو سپینې پګړۍ سره د پتخې د کېدو زیرې دي سپینه پګړۍ سره د پتخې د کېدو زیرې دي زما له خاورې د پردیو د وتو زیرې دي دا د یوه بل د امپراتور د ماتېدو زیرې دي زما وطن ته بیا د سولې د راتلو زیرې دي بل امپراتور به د نړۍ تا ته راتله ونه کړي د شهیدانو خاورې بل به داسې زړه ونه کړي ځکه دا لویه ماتې ټولو ته سبق پاتې شه د غېږې زور ته دې کفري جهان حق پک پاتې شه او ماشاءالله افغانستان د زمرو وطن یې وا مجاهد خاورې ماشاءالله افغانستان د زمرو وطن یې وا مجاهد خاورې ته د شاه زلمو وطن یې تا ور معلومه کړه چې دلته ازمري اوسېږي چې په دې خاوره کې زمن د غزنوي اوسېږي دلته رښتیا ده چې ملت ابراهیمي اوسېږي په دې وطن کې سپین پټکي او تور پټکي اوسېږي خو نور د هجر تورې شپې په تېرېدو وینما نور خپل منزل ته خپل کاروان په رسېدو وینما خو د خپل مشر سره پام چې خیانت ونه کړئ خدای به مو معاف نه کړي هیڅوک منافقت ونه کړئ د دې لپاره چې دا بعضې لنډغر وځپي دا بعضې بعضې بدماشان او ښکره ور وځپي د دې لپاره چې د بایډن نه عقیدې واړوي د خدای و لورې ته د خلکو نظریې واړوي د دې لپاره چې د امن درس نړۍ ته ورکړي سوله ور وښایي دا درس سپینې ماڼۍ ته ورکړي چې موږ امن غواړو موږ د امن طرفدار خلک یو موږ دشمن پیژنو موږ ښه هوښیار خلک یو موږ د ستا په پرې مکر چلول پوهېږو چې خلیلزاد د څه لپاره کړي مزل پوهېږو خو په اخره کې افغان به وي تل پوهېږو چې ته به ماتې خورې په دې هم مکمل پوهېږو خو موږ سره جوړ یو ته زموږ جنت نشان پرېږده که د ځان خیر غواړې د ګران افغانستان پرېږده مننه کوله توجه له احساساتو مو